بسم الله الرحمن الرحیم نن یو داسې شاعر در پیژنم دا غه قصیده درته وایم زما په نظر په پښتو شاعری کې په زړه شاعری کې موږ چونکې کلاسیک شاعران وایو نو د دغه شاعر شاعری سی ده بیا داسې شاعر له موږ سره نشته کمال کوي دا سړی او د قصیدې بانی دی تر دغه زوړه شاعر قصیده لیکونکی که په لاس راسي هم هغه زمانه کې د مرثیه دپاره هم قصیده توره استعمالېدی نو هغه رنګ چې دی هغه ښایست چې دی هغه د بل چا په شاعري کې نشته دا ښکارندوی غوري د غور یو سړی تیر سوی دی درباري شاعر و د شهاب الدین محمد سام په زمانه کې چې شنسبانی یې هم ورته ویلی د هغه د دربار سړی و د هغه سره په جنګونو کې ملګری و په هند باندې په سند باندې په دا شاوخوا سیمو باندې د چې کوم بریدونه کړي وو باچا د یې ملګری و او د ده په قصیده کې موږ ته د خوزدار توری راغلی دی هغه زمانه کې چې نوم یې لږ بدل دی او اټک توری سته او سند توری سته نو بیا چې کوم توری دی استعمالوي زه خو وایم چې کمال کوي دا سړی که موږ پښتو سوچه کوو صفا کوو یې له نورو ژبو بس د ښکارندوی غوري په قصیده کې چې راغلي کوم شعرونه دي یا کوم توري دي هغه عام کو هغه خلکو ته ورسوو هغه سره ښایسته کو ټیک دی نو زموږ ژبه به غني سي دغه سړي داسې توري استعمال کړي دي چې اوس یې موږ نه استعمالوو داسې توري استعمال کړي دي چې اوس هم د دا خاص کر دا زموږ د کاکړانو سیمه په دې کې عام استعمالېږي او دا ستور استعمالېږي چې نه موږ ورسره ولد یو نه بل چا چې د ده قصیده څېړلې ده هغه یې پیژني یعنې داسې 800 کاله مخکې تیر سوی شاعر دی نو له موږ سره دو نشان نشته دی په 1500 هجري قمري کال کې ژوندی یاد سوی دی نو اوس 1500 کې روان یو نو 1500 زه خسې 1500 باسي 800 تقریب کالونه کېږي ښه نو دا زمانه چې ده د شهاب الدین سام محمد سام زمانه ده دا سړی داسې شعرونه جوړوي زه خپله چې د ده شعر وګورمه د ده منظر نګاري چې ورته وایي دی چې په شعر کې څنګه منظرونه وړاندې کړي دي تاسو به حیران سئ د دغه سړي و آهنګ ته هغه ترنم ته چې هغه دی کومه خوږه ژبه استعمالوي دی چې کوم انداز د ځان کوي نو تاسو د ده ستاینه واوراستئ پخوا زمانه کې قصیده ته پټې خزانې بولله تورې راوړی دي بولله بول وینا بولله قصیده دا توری ښه